بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید لرم چې تاسو ټول بخیر او د ژوند نو مزه اخلي. موږ نن دلته کرکټ کوو نو موږ په بیټسمین چې کوم سایډ هغې ته به نور راتو نو بال به نه ښکارې. بالر به دې سایډ نه سور نو هغې ته راته بال نه ښکارې. تاسو کتلی هو موږ داسې چلو کړو چې موږ پرنټ وته ٹریلر اوستا ٹریلر وته راوسته او هغې د پاسه هغه اندر پی ودروله. اندر پی بیا هم لږ پیچ لږ هغه پیچ په اثر باندې بیا هم نور وو. نو موږ داسې چلو کړو چې دلته هغه اندر پی کېښود او هغې د پاسه سادر واچو نو هغه پیچ باندې هغه نور همدې نو ختم شو. اوس په موږ کرکټ کوو هغه هم لوګ به تاسو ته ښایو او چېرته هم مزه انشاءالله ډېر انټرسټنګ لوګ بهوي تاسو کتلی شي. چې څه دې پکې وي کرکټ باره کې څه وایې کار بس نن نیم گیم کو ډېر وخت پس ځان ته ما هو جوړ کړی دی او ټیلر ځان ته درو لر د بچاو د پاره نور د دواړه بالې یو بل بل واله او اوس هغه بالې نو پسې لړ اوس ګرایډ زما د سلیمان چلن دې بدی بال مانی دی وایي چې چکوا ما او زه به ان شاء الله کوشش کوم چې دا بال بده مانی مس وړه بجان ته سوا چکوا به وای زګورو کنه چې څوک چیلنج ګټي. منګور چوز دا چیلنج شو ګټي. ابراهیم ازا وایډ بال یو کوي. ابراهیم دی خوښ کی او سور پسې ببل بال کوي. بال میز کوي ابراهیم. چیلنج ابراهیم ګټو. ابراهیم چیلنج ابراهیم ګټ بال په میز کو. نه نه دا بال اوس دبل بال چیلنج دی. اوس اوس ګور بیا چل کوي. ځه چکای پیو والا ډیر اوګدا چکای پیو والا په دې وخت کې ابراهیم باندې. ابراهیم اوس بال پسې منډي وای او سیکنډ چیلنج سلیمان به جان ګټ تاسو لیو سو زاتو اے ویا ٹاس گڑو منگا بیٹنگ کر راجا چس رے سلیمان بیچارہ ٹاس بیل تو چل چل لوا اوس منگا دی بس ٹیم ٹیم نہ جوڑ لو میچ پکو او امید دے جس تاسو بولو لو کو شی ولی چ دوبے کی لگدا سی کرکٹ کولو بیا دا سی کولے سسٹم جوڑول یو ناشنا خبر ہے کنا چینل سبسکرائب کی او کو صحیح دادی جانا چینل سبسکرائب کی.